کوئی بی بی جی نا زب بچا کو سی اول زب بتا پسی پال کلو پمالو کی گرز مکانا زب سحر سحر زما بل سکار نہیں زب پتا پسی گرزم تابل ڈوم چدا چرتا دا کوئی بی بی جی دا سے خو میں نہ جالل کنا بی بی جی مکر مکر وی بی بی جی نو خوب خوبی کنا وګورا په خوب باندې بی بی جی دے چا زور نشتا دے زب ما چ زب پروگرام کوم شو با کوم ځان برار رسوم کنا پروڈوسر سره به میټینګ کوم کای مشر سره به خبر ک تا پسې بغرزم وی بی بی جی سی ما ولې دې مې شکر دې بی بی جی سما بالکل سلامت ده وی بی بی جی نم چې تر سو ته جم دی ډاک شکر دی والے دې نمرم آو خو بو بی بی جی غپن سی لس ډوډۍ پرتی وی پشکور کی ابي بی جی لګیا دا ز بی بی جی ته نه نه ګورم ابي بی جی ما ته نه نه ګوري ا دور دې مې بی بی جی بس کا بس کا ما یا لاغه جی دا بی بی جی باندې نن څه چل چوي بی بی جی بیا دې او بو غدی ما ته پته مې بی بی جی اوس وګوالي چوب مې درګړي بی بی جی بس اډرکې دې وکا ا بس لاړې بدتمیزی زه چرته په ژوند کې داسې کار کوم بدتمیزی ولې ډوډۍ چې خورې نه ډر کې نه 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 شاجی ها څه ټیم بچی دی خو دې شاجی په کې لا څوک دې ها ما خیبر سحر شروع کې وکنه وای ګول زار قربان خریشا منګه بلې کوټې تارالو رحمت کله به شروع کیږي ها څه ډیلې شانه السلام علیکم جی ګرانو قدرمنو کتونکو د دې سپیرې د لاسا چې دې نظر شمه ز تاسو رستړي مشیو نه کما او زه د سحر نه چې دې د دې سره پاغه سوي ورته په شجرو شروع شمه تاسو خی جی ټیکی د شروع ورځ شروع ورځ نو تاسو سره ملاقات نه هر روزانه چې ته خبر یو دغه کې ور سره ها سپینسترګي سپینسترګي تمیزه د زه به مزه به د دې دنیا نم فانی لاړه شم کنه الله دې وي به بيجي ګوره دا خبر ته بیا دې وګړه بس زب جندې جھړه تا چې زه په خوب کې ولیدم کنه او چې ما ډوړې خورې تا سره زما د خېټې غم نه تا سره غم او چې شکور خو هغه خلاص کو زب څه خورم هغه نشکور ته بنو که زه به بيجي شي تا ته مې کتن نو زب نور اوږي شو چان مې تا ته لګي چې زه شکور ډوړې خورې شم نه نه خوب یې نو وای ها نو خوب څه زما د سټانډرډ په حساب خو ګوره کنه What standard? مطلب چې اوس تا بچر ته زه اټالین ریسټورانټ کې لیدلی ما چې ما پاستا اورډر کړی و پیټزا چې بده خوړل ها جاهل یې د کلی نه رالی خو ریس روزګار دی د خارګې نه شو ستړي مشي نه کې سپینستر کې ستړي مشي نه کې ګول زار قربان شمه په خیر आले په خیر आले چیمز کلی دا څوک به د سټه پراتی او کنه او شوق با پاسی دلی او شوق با کارون رو دلی چیم سکلی دا او کنا سکلی دا چیم نی سکلی دا دی سر خپل غم دی خبری نور سا مسئله نیشتا دی سر خپل غم دی چی تاس غو سکلی دا او زلا چی دی نو بس ام داسه او چا خولا ناست دی ما کنا اوی بی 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 جی زما دا لاس پراتی خوری تال خوزیو پراتا پاگا ما خود دو پراتی دا پاکپلا خورم آ پا دی کسی شرم دی آ او گه کی منا چو دا خیرات خونه ده وای پولای پر ډا غاړو دا ډېر دیوال دا آسان کړ دے دا خاریا دا کل نه ده آ اخلک پختو کی وای کنه وای پولای پر ډا غاړو یعنی کی چې وړو کې شانته کارم کوي کنه هغه نه بم دومره غټ جوړ کی چې سوای ما توبه خدایا توبه بی بی جی دا لا وګوره نه ته ماته دا وای نن سبا خو ځخ تاسو ته خبر وکم دی بیگا خوب لیدل په خوب کې دا لیدل چې ما سم ډیر ډوډۍ خوړلې دا غي په نتیجې پسې یا د هغه خو په تعبیر پسې دا تلې وا کرکنې به کرا چې د دې ما ته حل وای چې د دې مطلب څه دی هغه ته بچې وې ته ډېر ډوړې خو بیا وختي ودې شي وې د سي خوبونه نه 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 کرکنې به ما ته وي چې چان میا بس خبردار د دې خوب تعبیر دادې کنه معنی دادا چې خانه تخپل خېټه مخې دا کړه ها هیڅ پته نه لګي کنه خېټه دې لګي کندو کندو دو ډوډۍ خورم او دنیا ته راغله دراشن خلاصولو د پاره او اوس خو زه ساري وختي پاسم ساري وختي پاسم منډه موخه ما وای بی بی جی او کنه وختي می منډه والو سپیرا پسې چې مار دې مې کورې چا خو دایې بی کو بازا دا کلی خو نه دا خاریا دا هغه سمور ته وی ورزش کوم ورزش اي ته وی مورنینګ واک مورنینګ واک یس مورنینګ واک نو منډه ورته نه وی جاهلی نو ولې منډه نه دا
دا ټول روان نه پمنډه باندې ټول چاندي ادار یو سیس د پر خپل سره الفاظ یې سټک ار سبکه خو ګوري خپل پختو خپل خپل کلی دا دا وګوري نه او دا نه چې ته د خار نه پختو کې خبره مې ووره پختو کې مورنینګ واک خو نه کنا پختو کې خو چې بنده ګوره چې کم خلک سهار منډه ها پناره منډه اچھا ٹکے دے سارے منڈا کہنا ہاں سارے منڈا ہاں کرکنے بھی کر دیجیے اس کلا کرکنے بھی کر دیجیے اس کلا پاس ایک خپن ہستا بولے بس اچھا کلا نہ خاری ہے تراغلی داغی ڈڑی نے لگی غم لگا دروخی دی پشان پپل کے ماسا پپل کے تولا بس خبر شروع تولا ماشا تولا پخل کو پس خبر شروع کا شاہ پخل کو پس خبر زک کوما کنا بھی بیجی چیز داغی تندی تا گورا مزہ داغی مخ تا گورا مدا شو کر دے چی دا چان میاد چی پا ہر سبان دے اللہ پویا کرے دا چی ما تا سوک دا سی مو چی پا خیر آلی نزا پویا شما چی دا دی ما تا دا زڑنا پا خیر آلی ہوئی کنا بھی رہا او کتا پوختا ورگی نا او کنا دا دی ما تا دا پا ہر سبان دے پویا اسی چان میاد دوم نا پارا خبر ہے کی ولی شک شبے تا اچھے وہ بس چی سنگا جون دے پا سادہ سادہ سیدہ سیدہ دا سی تیرہ وکنا د چانه سوځي دل د چانه چاته خفه کېدل د خبرې ټول ته دکوې ها او ثابت کله ستانه سوځي ها ها هغه وی چې بيبي چې ما خبر دا زه ولې زم ته خو نه زه ته په کلونو باندې نه دي ها کنه خدای نورم دا دغه کلو یا کا ها ته خو نه زه خو زه مزه د دې د پاره زم ما چې وګورم چې د دې سوي په خپل کې ناشته دي کنه چې کله چې اوس ګنو بیا خو چې کوم پکور کې درې سلور دغی خزی یو زی کنه نغی بیا اخوا چې ولی چې سړی لاړ شي کنه نو بیغم شي بیا ناس بیا تابیل اما ویل تابیل اما ویل یو یو بل په خبره کی او بیا اخر کې سوی خپل کار به کوي مونږ په څه کوي چې څه کوي یاد کوي ما وای اخر کې دکه دغه وای اخر کې بیا دا بادامي بادامي دغه وای په اخر کې ما خو وری د ټولې خبرې مې وری دی بی بی جی نو په اخر کې وای جی او در چا خپل کار دے میں خا میں خود اس پکڑو د بنے نه دے اس پکڑو پشیشا پشیشا گورا پشیشا خو خبر نه پکار کنا اگورا پشیشا بے عزتی نه دا پکا او تپ اخر کی بیا چ کل استڑے شو استڑے شو شیطان دے خوشاله کنا بیا وے جی پل کار دے کار بکی مون پکے سکار دے دے جبا پ جبا باندے بس تے کنا نو چا ہاں دا سے میں کرے تو سحر دے تو پدی سحر کی چدی نو دا بیا یری دی زمان چدا اس کا گنہ ہاں ابیا ما تے پیر یری کی چان می بی بی جی خدا می غلیشا می غلیشا گوی می غلیشا کد بی بی جی نوم دے پخله باندے واغت نو زمانہ ب گوری بد سوک نہ بی ای ب پڑھ کی وی دستان بد سوک ولی چل تا کی دای خبر ټوله ما و وری دی میر حسین ماما دا وی او د میر حسین ماما لور داسې شو ا د میر حسین ماما د لور اثر دوی کوی دن هغه ماته شو او وی شغي وی چوی د میر حسین ما معلول چې کومه ده اسی چان بیا صحیح به صحیح خبره کې چا خلک سوی مونږه لکه خپل خپلوان کنه دا یو په سیریس نوٹ باندې خبره ده چې مونږه په خپل خپلوانو پسې ولی خبرې کوو او بیا هغه خبرې چې را مخامخ شنو دا غینه دومره غټي غټي جګړې جوړی شي کنه مونږ له پکار ده چې مونږه هغه خبرې کوو چې مونږه پښې شام کولې شو او بیا یا بنی ادم ته مخامخ هم کولې شو ولی ګلاب جان او دغه چې دې ملي زما نادواړه رونه دي د یوې ابه دادا راوړي نغه یو ورو رسې کم نه نو هغه لغونته خشه ځان له یو سو پټي واغته وای بی بی جی نو بس سغي پس خبري خبري نو ما ورته مې خدای دی په وکا هغه سو ته خپل وینه ضرور دې کنه خپل وینه په لور باندې نه جدا کی وینه نه وبو دا سکه وبو چې پډنګ وهې دې جدای نه او کله نه کله وینه چې مرا خطا جمع ته خزو مال دماغ خراب کړی نو ته چې سر سر ځان رسې پته د ته چوز دلته به زه اوس چې دی به اور خو بلول نه دی خو ګیس ته کنه خو ټک او به چوله بل شي دلته به چې جوړ کړو مال به دم یو کپرا کړو ما به مسکلی وا زه چې په خو ما ها او چې په خو ما تعلم په خو ما ځان په خو واسي پس خبره مې کوله دا ته چې دا خبره وکړه چې ټک او بس اور بل شي پس بی بی جی زه غوړی چې کله نه دی خار ته راغلی م کنه او دا ټک او اور بل شي په دې باندې چې سپاخه شي هغه زه او خورم ها خو نه کوي خو بی بی جی لږه پکې نه مالا څه خون نه راکی لوګي پکې نه وای چې په کم پخکړی کې د لوګي خون نه وی کنه هې برا راخوې ما کنه ها نه چې پایې کې دا خاري ته دراتو دا وایا ا د لرګو باندې چې ته تنور بل نه کې ا پاغه باندې ته ډوډۍ و نه لګې او هغه ډوډۍ ته نه خوري نو ته ما ته دا وایا ها
خانه اسمان نه صحیح خبره که گوره زما خو لوګی نه خو کنه باچا خبره دادا چې په لرګو يم پخه کې کنه خو چې لوګی لړشي چی وتا زه خو نشم اس کله غچه او کنه ګل جانې مامي راته وی وی شام میا اسی وی خبره کوم اسی ګوره داغه ګوره مازګه ډیر تیز دی بیبي جی چې ماته یو کتل زما خبره یې ووري دی نو ماته وی چې زار شم چان میستانه او ګړه ته مګوره ګړه ته باندې ګوره زار شم چان میستانه چې ته جون په خاریه کې تیر او خبره نه بریک طرف ته زومه ته کچرت زی راځي نو مې ماته وایې کنه شاجی درته سویل څه ضرورت ته څه ضرورت ته بریک لا ما بس جواب ورک بیا ماته ها ولې دور ته دا دا شو ستلې شوې ها هغه سوي مورنینګ واک مورنینګ واک ما کړې دې بیغمه شه سار موز نه پس نو مورنینګ واک وز پوه شم چې د ساره منډه سره سکیږي او سم تیار وخه انسان د انسان صاف خيږي صحت هم وسره حقیقی او سو کو نه چې اوس نه زمانو سو کما ها خو دې دې ته چرته زی ستا چرته ته دی دلګه چرته بزی او غن بی بی جی ما وی کنه چې خیر دې نن ته چې دغه کا نه په ته چرته روانه خیر یې چې په خکا او ته اوس کا اوس نه آیا چې وې زما خو دا چې پریکټس ته کنه ما ویلا وخت پکشتې کنه خبره به وکو کنه نو زه خپل تا ته پته نه چې زه خو زه بریک لرم زه د مالو مونږ یو وړه شانتي د مالو د دې کیسې نه خلاصي کی کچر ته زین نو لاړه شه خو زه بریک نه واپس راځو چې ملاقات کوم جس تړي مشو یو زل بیا تاسو ټول ته خیبر سحر کې د بود ورځ د بود پورز باندې چاند می سره خو غب شپ لګي خو مونږ ویل چې اون ان اف مونږ چې کله پروگرام سٹارټ کړو نو تاسو ویل چې مونږ په دې کتاب سره چې ملاقات د ملمنو هم کو پاغي کې با موسلی زمونږ کوشش دا وی چې کوم سره ډاکټر وی د صحت د شوبې نه مونږ سره څوک وی نو د اغه ټولو کې زیات فائدہ چې دا اغه زمونږ خويندو مندو ته زیات رسي دا غي وجه سي چې مورنینګ چې کوم دی اغه په سحر کې زیات تر زنانه ګوري مشران هم ناسوي او د صحت زیات تعلق چې زبوي مچ کله مونږ وایو چې را ضرورت وی نو هغه زنانو ته ویل چې دا غوي کار ډیر زیات وی ماشومان ولا مشران او کشران ولا د کور چې کم ناری نه وی دا غوي د پاره او بیا غوي د خپل صحت خیال هم نساتي هم سیم دغه شانتي زمو چې کم مشران وی نو غوي ته مختلف ډیفیشنسیز چې دی هغه د باډي چې دی هغه شروع شي نو هغه ډیفیشنسیز د پاره دا غي د کیور د پاره دا غي د صحت د پاره مونږ بیا دلته ڈاکٹرز مختلف مدو کو بیا دا AVT خیبر پر شیشہ بانے دا K2 پر سکرین بانے تاس تا مختلف ڈاکٹرز راضی او تاس واغوی تا لائیو کالز ہم کبھی او دا غوی سرا پا دے حق لبانے خبریں کبھی نن ہم مون سرا چکم شعبہ دا اغا دا جی اورتھوپیڈک یا مون بوائی چی اورتھوپیڈی چی دا اغا دا اڈو کو چی سمرا مرزو نگی دا غی سرا تردی و شعبہ دا او یو کس پم داسی نه نن سبا خو واړه واړه ماشومان چې د لسو کالو یا غوم وی جی پخپ می درد په سټ می درد په وګ می درد زاغي وجه دادا چې زمونږ ژوند دغه شانته سیمپل پاتې شوی نه دی زمونږ ژوند دومره زیات د موبایل سره او د ناستې سره تړلې شوی دی چې موږ ته دا قسم پرابلم شي دی هغه شروع شي یقینا د دې لپاره ایکسپرت ډاکټر موجودګي ضروری ده چې د اغوی د ګایډنس پرانا کې مونږ د دې خبرې خپل ځان معلوم کو ته پته ولګي چې یاره مونږ ته سر ډیفیشنسیز خو نه دي دا دردونه دا تکلیفونه د دې وجوهات سره نن مونږ سره اورتوپیډک چې کوم ډاکټر موجود دی ډاکټر سهراب ندیم صاحب هغه ته مونږ ستړي مشي وایو دوی کینی جی مردان کې تاسو ته لایو کالم کولای شي زبته پښتنه هغه کوم چې کوم تاسو په ذهن کې دي السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب څنګه یاست الحمدلله الحمدلله خیر خیریت شکر ډیر مننه ډاکټر صاحب از خو سبا 20 اکتوبر دی او 20 اکتوبر په پوره دنیا کې په نړۍ کې مانځل کیږي دا اورتوپیډک په حق لبانې ځکه چې اوستروپروسس یو داسې بیماری ده زه به تاسو آسانو ټکو کوم چې د اډوکو ریجیدل یا د اډوکو کمزوري کېدل نو ډاکټر صاحب ټولو کې مخکې خوراته دا وایي چې دا بیماری صدا ولې کیږي او د دې وجوهات څه ښه دی اړو منی تاسو کوشن چې مطلب دا اورتوپیډک ریلیټډ سیز دی اډوکو وایي سیز دی او بل دا اوستیوپوروسس اوستیو مین اډوکی پوروسس مین سوري پکې کېدل ریجیدل وړل کېدل بالکل بیا په دې کې وځي دي په ماشومانو کې په غټو کې بیا په زنانو کې په زنانو کې دوه قسمه زنانه دي سپیشلی موږ سره یو غټي دي د سلويختو کال نه مخ کې بیا سلويخت نو وسته موږ ستا پریمینو پازل وایو ستا پوسټ مینو پازل وایو جی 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 پوسټ مینو پازل کې داسې وی چې هارمونل چینجز راشي هارمون چینج شي اډرینل شو یا مطلب استروجن شو داسې په سړو کې شو د اغې د ډیفیشنسي یا د اغې بندې دو سره کله چې ګروت هارمون او د دې راغبن شینو بیا د کیلشیم وټامین ډي
جی جی ہدی پوزیشن کیگی اڈو کو تزینا نو اڈو کی خوڑل کی دل شی زکا چی پبلٹ کی خداگی ضرورت شتا نو من تا ٹول اڈو کو ناغرا روان وی او خپل باڈی اگر نشی دا کولے برابر ولی دا ہارمون دا ڈیفیشنسی دا وجنا پ کچا عمر کی یا مطلب پ پیغلو کی یا 40 نو مخ کی چون کے ہارمون لیول ہو ٹک وی خود دا ڈائٹ او دا دی سیزن سر تعلق وی زیاد زمن زنانہ زیاد تر فیڈ مدر وی مطلب ماشومان تو پی ور کی کو کی کارن دا خپل خوراک خیال نہ ساتی پی کم غشتی شی یا وٹامن ڈی صحیح نہ یا زمنگ پدہ کی جکم دی منگر تے سیڈنٹری لائف سٹائل والو رائٹ خورا گنہ گڑ وڈ وی اسپیشلی نن سبب معاشرہ کی داسی وی چ خوراک آغا کی چ اگد کیلشیم ڈپوزیشن کم کی او نور چ کم دا غیر غری نہ خراب کی اگزلیٹس داسی سوزن میزون والے ڈی رکھ لی چ اگی چ کم زمنگ ضرورت تے ان پورا کی گی بل آغا اماؤنٹ کے کوانٹیٹی کے کوانٹیٹی دی سیزن لے کدا پی شو ملک شو ویٹامن ڈی تے روٹے پی جنی او صحیح جے کم نیوٹریشنل لا سٹیبلٹی ور کئی ہا سیزن نہ کھلی ڈاکٹر ما تا بسنگ پتہ لگی چی ما تا زب دا وے مچ ما تا دا اڈو کو مرض دے یا آئسٹو پروسس دے ما تا بدا سنگ پتہ دا پتہ ددی کی من سرا مختلف قسم سمپٹمز چ من ستا ہوئی چ مریض من تسوی جی سائن زا گوی چ ڈاکٹر پر کی گوری سمپٹمز زا گوی چ مریض من تو ہوئی لکہ فرض یہ زنانہ دا اوی زما اڈو کی خوگی گی صحیح بیا وی روز اما ویٹ یا ہائٹ چ کم دی اما ہائٹ اسپیشلی کم ادرا شروع شی ملا کے 53 شروع شی کو گوالی من وی راٹن ٹی شو دا سیزن پر کرا شروع پر سٹارٹ کے صرف دا پین کمپلینٹ یا زر تر وی درد نے راتے کی دا شپے درد نے وی دروز وی کمزور کی گم بیا لاگے نہ پر کو گوالی مخ کی چونی یا اڈو کی راٹی ٹی دل شو ملا کے کی دل شو ہائٹ کم دل شو دا ٹول خبر پر کرا شی او جے سونا ٹائم دی گی دا علامات تا سو تو شروع شی نو چتا سو پر اڈو کو زمین دے زنانہ کو ہر وقت پر اڈو کو دڑی یو یو دا پین کلر سر ڈیرا منتھلی سائیکل چکم وی چمگا پختو کے جامع راغلی او جامع ندی راغلی آغا چ عمر د سلويختو یا د پنځه سلويختو نصیبا شي نو بیا دغه سائیکل قدرتی تور باندې چې کم د اولاد د پاره الله تعالی یو زنانه لور کړي هغه ختم شي بن شي د دین پس بیا د اډو کو درد یا چې تاسو وایي زه سهار پاسه بخپې پزما کې دم زما پوندې درد کوي زه چې دین یو سو ک 15 شپږ منټ ز لاک بکټ کې ناس تم بیٹ کې ناس تم زخپې پزما کې چې مې خو دې ردی مطلب دا دی چې تاسو دا مرز چې دې هغه سٹارټ شوه دې د دې د پاره وټامین ډی چې کم تاسو ته ډیفیشنټ شي سی وی دې د پاره به تاسو ځان ډاکټر ته رسوي ها ډاکټر صاحب اوس وجوهات هم تاسو وایي چې زمونږه خوراکونه هغه شان نه دي فیزي ډرینکس بالکل یعنی کہ دا کور زنانم چې دا غرمی ډوډۍ خو یو بوتل سره راواله او مونږ نه یو خبر چې دا د دې سمره نقصان دی ډاکټر صاحب بالکل دا بوتل ډېر زیات نقصانات دي چون کې دي کې دا سالټس دي دا سوډیم دي سپیشلی اغه چون کې دا کیلشیم اغي سره خپل اغي او ملاب کوي نو اغه چې کم مونږ د باډې ته ضرورت دی یا بونز ته ډیپوزیشن کیږي اغي په دې اغه د خوراشي اگزلیټ سره یوزې شي چې کم په ډرینکس کې دي یا دا چې په ساګونو کې سیزونه کې دي لکه مطلب پالک ساګ کې دي یا نور کې اغه اغي نه بجای د دې چې اغه مونږ ته راشي فائدو کې ان نقصان تر راشي مونږ خلک اکثر کانه جوړ شو بل څه جوړ شو دې سیزونه طرف اغه اگر روټ بدل شي اغه ولي چې دغه د نورو سيزونو د وژنه د کولډ ډرینکس د وژنه د دې داسي ډایټس د وژنه ایون داسي دوايانې دي چې اغه د دې اغه کم ډیپوزیشن یا اغه پاتوي د اغه غلطه کی بدل کی او دې خو نقصان طرف تراولي او اډوکو چې کم ضرورت دي اغه پوره نشي ډاکټر صاحب یو خو وجه دادا د زنانو کې تاسو وی چې موږ خپل خوراک خیال ساتو بل وجه دار چې مینوپاز نه پس بیا ډیر زیات د سيزونو لکه سی واشي بنسبت د نارینو زنانو کې دا مرض زیات دی دا سم کې دی چې ډاکټر صاحب چې د خځې زنانې چې یاد کور کار کوي بالټې راوچت کو مړوندې ماچ لکه وګورځې دلا نو د ملا ډوکې یا چې موږ ته وایو کنه بول اغه چې ټوټې دو اغه نو د دې د پاره زنانو لس په کار دي چې هغه د خپل ډایټ څنګه خیال وساتي یو خو وزن زموږ زنانو لپاره پختنو لکه زموږ پختنو زنانو وزن ډیر زیات دی چې په دې لکارو کې سس احتیاطی تدابیر پکړ دي احتیاطی تدابیر څنګه چې موږ وی چې لکه مینوپاز لا نه دی مغې نه مخ کړي نو یو خو د اغي کیلشیم ول سيزون مطلب په خاجه د دې غستل ډیر زوري پښو ماسته شو دا سيزون ډیر چې ته موږ وایو بیا د دین علاوه وټامن ډي نور تلکې نه استل ضروری دي او وټامن ډي کې بیا مختلف قسمه دي سن ډي موږ سره ډیر خدغه دي وټامن ډي والے دي د دې غستل ضروری دي دا ویکلیم کیږي منتلیم کیږي ډیلی دغه پکې هم پکې نه سباشتا مختلف یونټس دي هغه یونټ حساب سره خو ویکلیم موږ زیات ایڈوایس کو چې دا دي اخلي او دا د دې کار دا وی چې دا د کیلشیم یو سی دا ټرانسپورټ دا لیکوډ کی وی کا ټیبلیټ دا په انجیکټیبل کې هم شتا په پیو کې خلاص کیږي
جوسز کیس کی او ټیبلټ فارم کوم شتا صحیح دا سب جل ټایپ ټیبلټس کی راځي ای کی چچا د پار سنگوی بیا پوسټ مینوفازل کی مونږ ورته وای هارمونز تھراپی صحیح چې اغه کی الینډرونیټ تی یا ایبینډرونیټس تی دا چیزونه دي دا مونږ ویکلی یا منتھلی د ډوزز راځي اغه زنانو تور کی کوم پوسټ مینوفازل وی چونکی اغه خو خپل لغه بنچی دا هارمون دی مونږه د بهر نه ورکو اوکی دی دا وټامن ڈی د دی کیلشیم د دی سیزونو اغه مقدار دا اوس به خپل خويند په دې خبره په کوم څنګه چې مونږه د اسکاټمن خبر وکړه اسکاټمن یو فارما فارماسوټیکل دی دوی سپیشلی دا سی میډیسن جوړ کړی دی چې تاسو د وټامن ڈی ډیفیشنسی په ختمیږي تاسو ته د اغه سیزونو ساسو هارمون چې کوم امبالانس دی د اغه د بیلانس کولو لپاره د دی میډیسن په استعمال باندې تا سودا په آرام سره په جوس کې مسکلې شي په پيو کې مسکلې شي دا په ټابلیټ فارم کې داشته کوي ټابلیټ فارم کې ممدا دي خدا به باقاعده تاسو د خپل ډاکټر د مشورې سره لای د دې بده ته اغه یو کمپوزیشن جوړي د دې بده ته پوره یو کمباین د دې پوره کورس وی اوبه درته جوړي اوبه بیا تاسو فالو کوي مطلب چې هغه به تاسو میاش دو میاش چې درې میاش ډاکټر د تکم ویلي کالر دیجی یو موږ سره السلام علیکم هالو جی هالو السلام علیکم ہلو وعلیکم السلام خیرت جوڑی الحمدللہ سر جی سو کو د کم زینا دا خیر خیرت دیا شکر الحمدللہ جی بلوچستان لور لائن خبر کوم جی جی رور جان سا پختو چ ما وری د پوشم چ داد بلوچستان د سیمه دی ڈاکٹر صاحب مون سره ناستے س پختنا کوي جینو کولے شي جی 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 ڈاکٹر صاحب ناستے ما خیر ما کور والا جی دا وگی خوشی ٹھیک شو جی ٹھیک شو دا وگی خوشی دا بیا ورور همیشه لدین فازات وی و دا چې راپور ته سیم وگی خوشی او ملایم خوشی دا اوس ما ډاکټر ته سرجن ته مشکاره کړی دا نورو سرجن ته مو مشکاره کړی دا یو قسم پلیرا کی هغه پلی ما ارضی تور پیدا وکړه نورې پیدا نه کړی خدانه تو ویلا چې دا غوی عمر څومره ده عمر تقریبا 35 40 تقریبا دی چالیس پہ قریب دو داغی ولی ملی خوگی گی بیا او دا وکی خوشی نور سا مسئلہ خو شوگر وغیرہ نست شوگر وغیرہ خو ارتریش سپریشن نا نا شوگر مگر نست اسا آپریشن وغیرہ شوی شولا پور دیشی لالا دارا تو ویسا آپریشن وغیرہ شوی کنا نا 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 پریشن نا دی سوی وارم سوی دی پریشن یو دا ورو دا کم لمخ ہے بچہ دانے چی دا داغی پریشن نا سوی دی اوکی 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 ماشومان سمری دی ماشومان سمری ماشومان درے ماشومان دی اوکی جی اوکی جواب درکو خجی دیر مہربانی سا سلا کال جی ڈاکٹر صاحب سنگھ چوس زمو دے رور خبر او کڑلا 40 خوسا اے جی نہ دے نہیں بالکل جی پاوی چ ولیم خوگی گی او بیا یوٹرس چ دے اگر ایمو شے دے تو پدی اکلا تا سو بس وائی دی کی اس ددی جی کما خبر او کڑا چ اے جی اوم 37 لک 37 دی ادی اگا مونگ اکثر 40 45 کے بیا پوسٹ مینو پاس خبر کو خو تیچ سنگ دے سرجری خبر او کڑا چ سرجری شے دا مطلب دا اگے سسٹم دی تے مونگی پوسٹ ہسٹریکٹومی سنڈروم اوکے پوسٹ ہسٹریکٹومی سنڈروم کیوں اکد کاروشی چ ہارمون بند شی رائٹ چونگی کہ پچوٹری نا یا دا برن ہارمون راضی کھ لاند دے ایکشن دا پار جی کم آرگن زیل سے دی اگر ختم شو رائٹ رائٹ نو دی کی دا چ کم اسیو پروسس دی دا ارلی ان سٹارٹ شی رائٹ صحیح دا خپل دا ایج نا یا چ کم سینائل یا غیت تو دا غین مخ کی دارا شروع شی رائٹ اس دا دی دا پار بم سکو اول ہمنگ لگ دا انویسٹیگیٹ کو دا دی کیلشیم لیول گولو وٹامن ڈی گورو بالکل بیا دا یورک ایسڈ ورس لگ دا مارننگ سٹیفنس دا سیزن لگ یورک ایسڈ سرا یا روماٹائڈ سرم کی نو دا خلق اکثر پوندڑم بے قدم نشم کی خود یو سبن دا خبر نو مونږ لک شانتی د دې انویسټیګیشنز کو بیا د دینه پسوم دې ته د کشن ویکلی جره نو داسنه ډی یا داسي مطلب وټامن ډی والا استنه یا ګولې دا شروع کو دې سره چې دینه بیا که ان کیس دغه نو دکه چې کوم ماته ته هارمون یاد ک ایبنډرونیټ شو یا هغه سیزن هغه دې ته مونږ سٹارټ کو رائټ رائټ پر سره به کیلشیم ورکو ډایری سیزن به ډیر ورکو په ماسته دا سیزن به ډیر ورکو چې کله دې د کیلشیم وټامن ډی او د دې لیول برابر شو نو بیا به ان شاء الله دې اوټومیټیکلی دا به هغه مطلب چې دې ختم شي تاسو څنګه چې ویل بھائی چې اگر ما سرجن تم خود لینو ڈیفینیٹلی التب مرتا گوئی دغه سیزون چ دے سر ریکمینڈ کڑی زکه چ دے ٹیسٹ نہ بغیر نن سبا ڈاکٹر چ دی اگوی بالکل مریض نہ گوری ٹیسٹ چ دے اگے کی ارس کلیئر کلیئر شی ڈاکٹر صاحب یو بل کال دی جی ساس دو پارا السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام روڈ دکم زینو د خپل نمبر تو وے مانو غز مرجان دی جی بھائی کوئی تن خبر کوي جی غازی مرجان جمرود نا جمرود نا سٹڈی مشی وای جی تاسو ته ډاکټر صاحب ناستې سه پښتنه کوي او کوي جی پس تاسو خبرې دې خسته رواني دې ښه ښه خبرې ډیر مننه جی او جی او بس نو ته ناستو نو دا تاسو خبرې وکړلې ما چې معلومات ته وکما چې تاسو ما نه سره غازی مریاو صحیح دا پور والا نیمدا جی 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 بھائی بھائی
دا زما پوندو درد هم دی بس په وزن نه وسم دا چې هغه نه دی کنه وزن ساسو څومره دی سیوا دی وزن هم 102 ماشاء الله او هایټ هم څومره دی ون هم څومره دی قدم څومره دی پته رته شته شپږ فوټه نه خو به اوچت دی ځکه جمرود خلک چې دی لوړ دی او ماشاء الله ماشاء الله ځکه چې جمرود خلک ماشاء الله الله غوی له ونه خیسته ورکړی دا خو وزن باقی بیا هم دومره نه دی پکار نه دی پکار نورې بیماری ډاکټر صاحب سره جی مشوره کو تاسو لخه مشوره درکو خجی مهرباني مهرباني جی ها یو یو خواست وکوم جی چې سو کم کال کوي د ټلویزیون آواز خپل بند ساتي هغه وجداله چې دی په منځ کې یو ګیپ وی لګي یو وقفه وی چې تاسو موږ ته خبره کوي بیا هغه آواز تاسو ته لګ لیټ راځي تاسو بیا الته او بیا موږ ته کوي نو هغه کې بیا ډیر ټیم ځای شي ډاکټر صاحب څنګه چې دی رور می خبره وکړه چې وزن مم سیوا دی نو آیا چې دا آیسټو پروسس خبر موږ کوو نو دا دی د وزن سره هم تعلق کې دی شي وزن سره بالکل تعلق شته ځکه چې ریسپټرز دی هغه بلاکیش کیږي د فیټس او د دې اکومولیشن د وجنا نو هغه لپاره ځکه موږ بل اکسیجنیشن بونز ته نه ملاويږي وزن د سنه یا موږ څنګه سیډنٹ رو وی چې دی زیر ناستی ملاستی وزن هپ دې سیزنو سیوا کیږي کني تاسو اتلیټ وګوره منډ ترلو ورزش وال خلک وګوره دا غي به وزن نه سیوا کیږي دا غي به د خېټ او دا سيزونه به دا سيزونه به نه وي هغه به مسل زوي خود هغه به خېټ آیا دا سيزونه نور سيزونه چې کم فټ دي هغه به نه وي دا هغه به منډه به خلي باډي هغه سټراکچر به خوي به مضبوط وي بالکل مضبوط وي نو په داسې کې چې دومره ویټ والے سړی خو به سيډنټري د دې به کول ډرینګ سو دا سيزونه الټیمیټلی ډیر به اخلي یا به خوراک ګډ وي یا به نه کوي کلو کې ډاکټر صاحب بوتل یې غدي دنه پکې نور سدي پته نه لګي چې دې کې دي سو اجي لکه زموږ دلته خدام سره چیک ان بیلنس نشته بالکل ډاکټر صاحب تاسو سره دا کومه خبرې چې روانې دي دا دومره انټرېسټینګ دي خو تاسو ته پته چې ټایم ختم شو او دا به دې ته پاره تاسو بیا راځي زموږ پروګرام ته ځکه چې دا به تاسو موږ سره یو کمټمنټ کوي د سکاټمن جی فارماسوټیکل دا میډیسنز چې کم دي دا د وټامین ډی د ډیفیشنسی د پاره اډو کو چې کم دړ وی کیلشیم کمی وی دا غي د پاره د دوی نورم د سه بشمیره میډیسنز ته چې هغه تاسو د صحت پکلا خود دې ټول هرڅه د پاره به تاسو خپل ډاکټر سره ضرور مشوره کوي ډاکټر سهراب ندیم صاحب چې دی هغه مردان کې کینی او تاسو کله هغه سره رابطه کول غواړي نو هم هغه ته موجود دی د مردان خلکو به ټول پیژني خو ډاکټر صاحب ته به موږ دا خواست کوو چې دوی بیا هم زموږ پروګرام ته راشي او داسې ښه خبرې چې کمی دي د صحت پکلا هغه مو سره شیر کړي ثانک یو سو مچ ډاکټر صاحب تاسو دراتګ موږ به واخلو جی یو وړه شانتې دمه د مینم واپس جی ستړي مشي یو ځل بیا تاسو ټولو ته وایو په خیبر سهار کې یو ګور یو داسې کمپلیټ شو چې پاغي کې تاسو ته غپ شپ پاغي کې وسره چې د چاند میا میوزیک بیا د صحت پاک لبانی ګور وای چې وایسه چې ځان دې نو جهان دې چې تاسو په صحت پاک لبانی بالکل ټیک ټاک یې خې فټ یې نو د ډاکټر صاحب سره خبرې اترې وشولې راغې پاک لمون تاسو اویر کړی بیا بیا به ان شاء الله مونږ ډاکټر صاحب راوړو دین علاوه بیا د کوکینګ یعنی کې د پخلی وړې رغټه مرحله وی نو د پخلی د مرحله په حق لبانی تاسو ته مونږ وایو او بالکل جی دا دومره خسته شارټ چې زموږ پروډوسر صاحب شاجیوا غسر ورته تاسو ته وایم چې زما د اډرس چې کوم دی دا ما تاسو ته ویلی جی الین شاه بوتیک چې په افټن اسلام آباد کې موجود دی الته نه تاسو تلی شئ غسه چې ډیر خسته خسته ډریسز چې دي ډیر په ریزنیبل پرایسز باندې وی او د دوی چې کوم سټف وی یعنی کې د دوی چې فابریک وی د دوی چې پر بره کوم کار شوی او دومره خسته وی چې د هر چا خوخیږي او زما پر ریفرنس باندې الته ډیر پښتانه دي یعنی کې زما خويندې زما رونه مشران ډیر ځکه چې ما تا غوي اکثر وی چې اپی بهر نم اکثر خلک چې کوی تو دې علاقو نه دې ملکونو نراشي نو غوي چې لونو له جهیز اخلي نو د دې زنه ته ضرور چې د ادریس لور ډریس زری نو ضرور او ما غوي ته وی دي چې څوک زما پر ریفرنس راشي نو غوي له ډیر خړ ډیسکاونټ چې دی هغه تاسو ورکوي د دوی جی فیسبوک باندې هم د دوی آی ډی موجود در الټم تاسو پته شي خا د فیسبوک نه ما ترای د شول چې نن سبا دا وخت چې کم دی دا ډیجیټل دور راغلی دی یعنی کې د انټرنیټ دنیا دا او نن سبا ټلویزیون خلک ګوري او دا ټلویزیون کتو سره سره خلق صرف اور صرف چدی اغا د انټرنیټ په دنیا باندې پورا دنیا کته شو د دنیا حال چدی اغا د یو کلی په شانته شوه دی یعنی کې چې امریکا کې څه خبر وشي نو په ګنټه کې دنه نه دنه نشي دی اغا بیا پاکستان ته را رسیدلی چې یو وړو کې شانته الله دې نه کې خو چې حادثه وشي اغا فورن چدی تاسو ته پته لګیدلی د دې لپاره بیا تاسو د انټرنیټ سرویسز ډیر خپه کار دي پاکستان کې یو دوه انټرنیټ سرویسز دي او ظاهر ده چې څومره انټرنیټ سرویسز کې تاسو ته مقابله او کمپټیشن وي نو بیا دا غوي سرویسز نور بهتر شي اوس زه تاسو سره انټروډوس کوم جی سٹرم فایبر په نوم باندې او براډ بینډ راغلی دی یو داسې انټرنیټ سرویس راغلی دی چې په دې باندې تاسو ټایم لیس چې دی هغه
ډاونلوډینګ کولای شي په دې باندې چې تاسو ویډیوز کتلی شي او د دې چې کوم پکچر کوالټي دا هغه دومره های ډیفیشنسي دا ایچ ڈی دا چې تاسو لبا خوان درکی عموما چې مونږ اکثر سسیس ډاونلوډ کوو هغه بار بار بریک کیږي یا چې مونږ بیا بیا چې دې یو ویډیو کتل غواړو یا مونږ چې دې یو د سسیس چې دا غي کوالټي مونږ چې دا په خه کوالټي کې مونږ ملاو شي نو هغه کوالټي دومره ډل وی چې تاسو لاغه مووی یا تاسو لاغه سیس چې دی هغه شانتي مزه نه درګي نو موږ هغه شانتي اوس چې دا کم سٹرام ځکه چې نو هم د سٹرام دی سٹرام مطلب دی طوفان کنه سٹرام فایبر چې کم راغلی دی د دې ویب سټ هم تاسو وزټ کولای شئ د دې په ویب سټ باندې لاړ شئ او د دې چې کم سروسز دی هغه دومره بهترین دی د دې چې کم از به تاسو مچې د ډیلینګ چې کم د دوی چې کم هغه دی هغه دومره ښه دی چې دا تاسو لاړ شئ د دوی ویب سټ تاسو چک کړئ دا غي نه پس به تاسو دوی سره رابطه کولای شئ او د خپل زبردست انټرنیټ د چلولو لپاره تاسو سٹرام فایبر چې دی هغه په خپل کور کې لګولای شئ فلحال دا انٹرنیٹ سروسز در کئی خوب وقت سره سره بچے دوی با بیا ٹیلیویژن دا پارا ہم سنگا چیزا مگر نور براڈ بینڈز بھی دسی نور کنیکشنز چی بھی نو آقا بمراجی خوابالی تاسو ٹیسٹ کئی نو تاسو تا با یقیناً دا دی چی کم ڈیفرنس دے اب تاسو تا معلوم شی چی سٹرام فائبر چی دے آقا سنگا زبردست انٹرنیٹ سروسز تاسو لدر کئی خجی اس با مونگا خپل کچن طرف ترازو او دا با گورو چی نن با مونگا پا کچن کئی نن بچی دے سپخ لے کو احمد تمام دام ویلو احمد ما سره د دې خبرې مشوره کوله چې مونږ له کوکینګ داسې پکار دی چې نن سبا تاسو کتلی ډیلیوري لایک چې ماشومان دي او وی هم ټلیفون بو کی او سر ډیلیور بکی کوړه او دا یو پیکټ دا یو ډبی چې کم پرایس دی هغه به کم از کم چې وی ډیرم چې کم وی تاسو کور کې بمواړې هغه 1000 روپۍ وی هغه د یو ماشوم د خرچې د پاره وی یا د خوراک د پاره وی ما احمد ته ویل چې احمد وای ناٹ چې مونږه صدا سي ډیشز او هغه سيزونه چې ماشومان د بهر نه په ډیلیوري کالز باندې راغواړي او مختلف چینز زما په خیال کې السلام علیکم خوشامدید او استاد ذکر مې کول وکنه الله دې عمر کې نور برکت واچو او رالی سره د تیز زما فیورټ عوامي پرنده سټډي مې شو کینې بیا ټول ته په خیر اغله او امید لرم ټول به ټیک ټاک او خوشاله آباد به وي او څنګه چې تاسو خبره وکړه لا جی ما لګه اورېدلا ګریټ او سر وګ دیخه او کشي او هغه زما زوړه ده ته وګ میخه وای دا سیمه وګ میخه اسه اورګ زمونږ یو ډیر خملګره دی نه مشر موم دی هغه ډیر تیز دی خو بیا هم چې دی نو لکه زمونږ هم دی او امید لرم زمونږ مینوال زمونږ رونه په ټول په خوشاله بالکل مجبین یو ائیډیا ډیسکس کړو بیا خپل ریسیپی طرف ته راځم هغه زتا استو ویمه هغه زکا بلکې زب صدا بهار زب دغه ته ویمه چې هغه د محسن دی هغه سه کباب چې زما سره کم فریز پراته دی هغه راوړ چې هغه ورته نه خایو اوکي چې راتلون کې اپیزود کې مونږ به ریسیپی تاسو درکو او اسپیشلی هغه خلکو ته کڅوک داسې د برګر ډابا لګی یا پکور کې زما داسې خوین دي دي چې هغه بیکری وغیرہ ته څه دغه ورکې کنه بالکل خاص پړوس کې هغه خپل وړي کې شان کاروبار ام سوري تا انټرپ کوم خو کم نم کوي کنه د دغه ریسیپی نه پس به کوي به او زه تاسو ته دغه خبرې ګارانټي درکوم حلفي اندا خبره ز کوم چې کله دا کار مونږ شروع کو نو پاغه کې اول د سې نږدې نږدې زما خور د ما کشر خور د ما سره لکه غټ تقریبا بلکې زه ویم چې دا ریسیپی هم ده غېدا زبردست او بل نو اغه کې مونږ اول لکش دا کار شروع کو او بیا دغه نه پس الحمدلله په دې ټایم کې پر اول پنډ اسلام آباد کې یو ډیر غټ برانډ دی چې کوم دې کې خلک زیو کینی او سکی اوکے ال تکیم چې دینو زمونږه دغه کباب چې دینو اغه زی او د دې علاوه مختلف داسې ریسټورانټ کې چې پاهي کې په بیریا کې یو ډیر غټ ریسټورانټ دی چې الته کې خلک خپل یو خوب غني الته کې چې های ټی شوروش ونو الته کې زمونږه عمدا کباب پراتي پاهي کې نو سونه مې خو کباب هم نو سپیشلی زمونږه خويندې زمونږه رونا یا برګر چې سو کاروبار شروع کول غواړي یا پکور کې چې لن سو کاروبار شروع کول غواړي ریسیپی نو کې درشوا دا دومره دا یو صدقه جاریه ده زبدا و احمد چې کده غ ریسیپی تاسو خلکو تبایې دا هغه صدقه جاریه ده چې خلکو د مرګ نه پس هم د دې ثواب دا غي وجه څه ده چې تاسو د نن سبا پکور کې چې یو کس د پکور کې چې یو کس پیسې ګټي کنه نو سوال نه پیدا کیږي چې هغه کور په خه طریقو چلی دی نو کوشش دا پکار دی چې د کور چې کمی زنانه دي هغه دم لګ هیلپ کوي او انسان وای کنه ما سره ډیر کارونه دي زدان شم کولای دان شم کولای خو چې تاسو لګ مهنت وکئ نو یقین وکئ چې هغه کار تاسو کولای شي تاسو کیپاسټی وي او تاسو ورته ځان اسی چې دی نیسمن کړي او هغه رونه چې څنګه احمد خبره وکړه چې هغه دا کوشش کوي چې هغه دی
کاغوی سا بن کباب والا یا دا برگر والا سا دغه شروع کوي دا غوی د پاره باغ ریسپی نن نه راتلون کی شروع پورز باندې به موږ هغه ریسپی کو هغه انګریډینټس پتا تاسو خري چې کم پروفیشنلی تاسو په کار راشي او تاسو په خپل فیلډ کې د خپل کاروبار د پاره استعمال کوي خو ما احمد ته چې احمد یو داسې ډش چې ماشومان هر وخت ټلیفون بګیا له مورې پیسې زر روپۍ راکا نن سبا چرته انسان افورډ کولی شي که څوک د ورځې زویم چې شل زرم ګټي هغه هم نشي افورډ کولی کوشش پکار دی چې دغه ریسیپیز مین دی پکور کې جوړی او ماشومان ته دا وی چې زمونږ ویکند پارٹی چې دا به پکور کې وي مونږ به یا د هفتې پورز یا د اتوار پورز دا ډش ریډی کو نو هغه ته باغه فیلینګز بم دیانه کې چې چلو مونږ سو نه خوړل نو نه نه ریسیپی چې دا هغه د ډرم سټیکس دا او ډرم سټیک ته هغه کریسپی هغه مونږ اکثر دا وای کړ چې دا کریسپی دا بابا جی هغه چین نه دی او نو کوشش کو هغه څه خو خیر نشي کېدل ځکه چې هغه یو ډیر پاهې کې ډیر سوزونه شامل سم ټایم هم زم داغین هم خ جوړ شي خو یو ذهن لبه داغه ذهن لمدا خبر راغلی دا ها او بچ دې نو مال به لګ پکاري او به جی بالکل بلکې څه بده چلو کوم هغه ځکه څه شو رښتا هغه زمونږه چان میا هغه چان میا وای وای چان میا دې خدای و ما نو ام چی وای نوري نو هغه سحر وختي رسیدلې خاصه زر دا ورکوم مال راکا کنه تخپل کار کوا خو مهرباني زبدا خبره حکم خپلو رونو خویندو ته په دې ټایم کې چکما مونږ نن اگر ڈرم سٹک چکا مونږ جوړو پدې کې اویل چې نه مگر مې دلو ته چې نه اغا کې خو دل تیل ها زما سره دوا قسم د دې ټیم کې تاسو وګوره چې میدا او پاهې کې ما مالګا مکس کا او سور مرچ کې چې نه اغا مکس کړې دي او د دې نه علاوه دا تیار میدا خو صبرم نه وښه تر سره میدا خو صبرم نه میدا میدا د پدې کې ټول مرچ کې مکس کړه لکه مصالحه چې نه اغا مکس دا ما ویل چې زر نن چې ډاکټر صاحب هم راتلو چې دا سره ریسیپی جوړو کوچ اغا زر هم چې نه اغا یونیک ریسیپی دی جی پدې کې لکه همیشه دا څه کول وی چې تاسو کله دا مونږه فرایسیز جوړو کنه نو پدې کې اکثر مونږه دا څه کوچ اغه لوند چې زمون سره کما بیٹر جوړ شوی په کې خوا چو خو پدې اوچ کې مخ کې نه وو دا مخ کې دا ګور ډیر زیاته ضروری دی ٹھیک دا دا ټولو نه مخ کې خو پدې کې میدا شوا مالګا کورن فلور تور مرچ او سپین مرچ ٹھیک شو دا پدې کې ذائقه دا مخ کې نه موجوده ده نو اغه سره بس کېږي چې دا کله کوم دغه څه وکو او به دې نه پس کله موږ دا جوړ کو دوباره بوم دا ډیپ دا تا خوري آسان کو احمد ډیر آسان دوم را پاسانه طریقه کیږي چې سها د نشتا خپل دا چې هغه کم زه کتاب سو یاد وای چلته کې دا ډیر زیات ګران ملایږي سر جی مې مچ بیکری ته لاړ شي کنه دوه ډرم سټیک په ډبې کې توا چې کنه نو 450 روپے بده تاغه جوړی کی او بیا به پچ دے 70 روپے په ٹیکس سم ٹیکس په پوم لګی نو په 1500 روپے کې زما په خیال کې چې پورا کور والا ڈرم سٹکس خوړې شي بالکل خوړل شي نو هغه 1500 روپے کې یو ماشوم چې دی هغه راوند اباوت اوس دا ڈرم سٹک پیکټ چې له ګران شو ما خل 500 روپے صحیح صحیح ان چې 500 روپے پیکټ شو پای نه پیسو نه او نو ټول کور خوړې شي په 500 هغه شولې او بیا دغه نه علاوه یو 150 روپے خرچه ټوټل 1700 اویل ګیس او میدا دا لا په کور کې اولريډي موجود دي کنه نو یعنی په 100 روپو کې تاسو نه هپی سونه چې دی هغه د کور نه هم نه بل بازو کټ پاهي کې چې پیس سایز وړي کوي نو بیا هغه 11 12 یا 11 او دغه څه چې دی نو چې وټ لیک پیسز ونه هغه نه هغه بیا نه هاي ها نو دا د چګور یو پیکټ کې پوره کور خوړل یعنی کې 1000 نه کم اماونت کې او په یو 1000 کې چې تاسو کم 2-3 پیسونه نه غواړئ نو هغه یو کسو هغه خوړل او بیا د کور یو سیس چې هغه جوړ شوی خپل یو تاسو په خپل پته لک تاسو ته دا یقین نه چې دا تاسو س دغه کړی دي خپل ریډی کړی یار هغه په خپل ریډی کړی او هغه چې دینو هغه سموم چې دینو هغه دي ها هغه مونږ د کباب خبره کوله جی جی هغه اصل کې مهجبین ماته چې کې ائیډیا د مهجبین وا نو هغه تاسو دا ویلو غواړم مهجبین و چې دا سیس چې هغه مونږ په کور کې جوړ کو او بیا فیزو فائدہ ورسې کړه هغه چې بیا ما مخ په باندې لک سوچ کو نو ما وی چې ولی نه او ما هغه ائیډیا چې کما ائیډیا باندې مونږ کار کړو الحمدلله الحمدلله چې ډیروم کمی ډیروم زیات کمی احمد د ډیرو خلکو لبا دا چلم نه ورزي چې د دینه با برگر څنګه جوړیږي او راتمن کی پروگرام کې بیا زنانه ک په بیکری باندې دغه سیزن ورکول غواړي نو هغه به په کومه طریقه باندې ورکړي صحیح بالکل نو بیا به مونږ د دې یو د سیکوئل جوړ کو چې هغه کباب جوړ شول اوس د دې کم کم طریقو سره دین تاسو فائدې چاته بالکل دا خبره هغه خبره چې کما میجبینو کړل چې کباب په مونږ جوړول یو خو کباب دار چې تیار مساله دلته راوړم او تاسو یې جوړ کړم په شامی کباب کې د ټولو نه غټه مسله ای دا چې کله هغه تاسو جوړوي نو بازو کا تاسو نه په دالو کې وبلګي سیوا صحیح صحیح هغه به چی پړ شي او هغه بیا لکه نارمل حالت ته چې د نور اوستل لکه ډیر کران کار دي زه لګي وبر اورم رائټ رائټ تاسو خبر او کې او دا بچی دی نو زبا ثانک یو
مننه ها ما پته د لایو کچن کې دا زما د اول خوخي چې دا دغه سه لګ لګ بنده چې پکې کار هم کوي دا ضروري دی خو هغه چې کوم کار نه کوي اس شو هغه هغه خو هو هو هغه تاسو ک کنه نن خدای هغه خوخي هغه ما ته ویل چې زما زما پریکټیس ته اوس دا راته نه پته چې د سه پریکټیس د سه پریکټ او هو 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 او هو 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 دا سو ګډ مارنینګ سر خوړلې ته چرته تللی یا خدایا ما شیرا په خیر علی لوی سړی شي ګول زار قربان وګوره کنه بی بی جی څنګه ښکار مې دي سم لیوانه ښکاری ولې لیوانه ښکار مخه ټول خلک را پسیو ښه نو ځکه خو در پسیو ښه ها ما ته وای شي ها ما دې شي چال میا ها منڈی میں والی ادا میں ٹول رات ہوئی چی دا دغه کمه نه دا خو به زما هم پدی کې به خپل کور ته زما چې خپل بی بی جی ته وایم چې د څنګه ښکار مده وګوره دا وګوره په پندوس پسې بی بی جی زما پندوس څه ته وای جاهلی بول او کرکټ بول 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 هغه سره له خوله داسې بول او نو چې خپل او ما کنه د خو پندوس آسان نه کنه پند وای بی بی جی داسې ما به چې منډه کړه پندوس پسې کنه آه ها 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 وای وای بی بی جی بیا بیا به چې کله زه ودرې دم داسې کې ما نو څه په وای داسې کله داسې داسې به ودرې دم شابه وشه چیر اورا چیر اورا وشه وشه چیر اورا دا به دې پسری وشه وشه نو دا هلته کې چې نه لاړه شه چیر اورا دا خو راته دوه جنو کو دا کوم دا ورانه کوس کوم جنو کو ولی نو ولی زه سړو سره تلو مې لو بولا ها وومن کرکټ ټیم کې یس اف کورس ډیفینیټلی یس دا ورته بیا چې وایو هم تاسو نه زمان نصیب را ورسېږي وې زمان نصیبا یوره دې بجی دې ته بزو اے اوه ستا خو مازغه سي کار نه کې نور خلو اچھا به یخ کینو له برابر اوه چې ها رپټه وا چوک سما سے گورے تم مل سے کو خدے دے پنے کئی کا بی بی جی ہاں جی سی چل رہے نا دا ولی سو کرا گلی اسا اے سو کم نہ مچیر دے نا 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 اے بینو نہ راکا گیا آدم زاد آدم بو والا خبر ہے وے دا دوائیں نو بوینا نا دے چھ تا کلینے کو دے نو کلاو کڑے ہاں ڈاکٹر سوراب سے براغ لے ورشتیا خدشی دی ہوئی آو آو خدشی دی ہوئی چیان میاں پخپل کور باندے نظر دے خواہ زکه خدا شو په ناس نه ناس نه څه خېټه ور خونه نه نه دومره ښه انسان ور څه چیر اورا دا چې مر شا یو څه د خدای د پاره دی بي بي ګوره دا بالکل دغه نه کې دا بندر ته پر ادا را ها او دا بل څه دا وې زما نصیبا مونږ به والو یو دما او دا به راوړي چې دغه چې د مینه پس خیر دې دما لوجي دما dag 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 نومبر کې به ورلد کپ ختم شي فائنل به وشي زه هم چې ختم شي چې بیا هم نه لرکو ولې دا ته ملي دومره خوشاله دی هلمټ خوشاله پدې ما چې ما کومه اسور ته وي چوکي چکی یو آ چکی ما چې کومه چکی واله کنا یو چکه هم یو والا او کومه چکی وی هغه تا چې والی هغه چکی وی ا دې هغه چکی وی کومه خانه زما چکه تا لیدل نه یو چکه می والا او زما جو سره خاله اوسه پورې پندوس لخکته نه دی راغلی ها حالات لاړو حالات بس سید خاجی دس چل د کنا چې هغه ما یو طرف ته سب پینځه کومه مخ کې کوټینګ دغه یو کو خدا یو د ساسو پوڑان د چرینو هغه کومه څنګه چې ما مخ کې اول دا چې کم زما سره و چھوڑ میدا چې پاهي کې مالګه تور مرچ سپین مرچ او ها و چھوڑ په پاهي ها و چھوڑ په پاهي ها وا وا ټیک دا دا ما په دې کې دغه شامل کړو دا سې دغه نه پس چې نو اوس په دې کې په و چې کم زما سره پراتی پاهي کې سید د کوټینګ چې دینو هغه کوم ګریټ په دې باندې هغه سید دغه چې دینو هغه کرم سپ بیا راشي کنه او هغه باندې سید چې دینو هغه راځي په دې طریقه باندې اویل چې دا سې ریسیپی دا ام چې د ماشومانو ډیر خو دا د ماشومانو ډیر خو موست فیورټ دا اویل چې ګرم دی ما په دې کې دا واچو تر ان شاء الله پروګرام نه مخ کې بچ دینو دا مونږ بیا چې دینو هغه سرو او په دې طریقه باندې
باندې دا ما نه برواتی شي لکه او اوس خپل د تعریفونه او خپل د چکو او د ګراوند کې کم د ستا عزت کیږي دغه خبره او ته بهر چا خبره کوي چې راته والد کنه نه او زه داسې وګی مکنه اها اما خدا ویلو چې یو خو مشیر چې زه تاسو سره خبره نه کوم نو زه سم خارښتې کوم کنه دا څه وینو دا څه وینو خبره ده ده کنه ما وې چې زه خو به چې څنګه راځم نو زه به وایم احمد چې ته احمد شیر غوري اګو دې چار صفه ته دې پنجاب چاړې کنه دا چې وګورې وې چې داسې منډې مې واله چې دا بهر چا سره دې غف لګو چې روانه وي دا غم ملو شو څوک هاجي پلار کې ګیر رکھنم لا ولی وخته پری خو کنه په یو وخت کې او سی ګیر پری ته خو ماشا الله ډیر خیرسته کار خو به امره ته دوره خبرې وکړه شاجی او که شاجی نه د حاجی صاحب ما ته و چې د تا ته و چې بس کنه بیا بس کنه ولی یو بل زما ټایمینګ خراب دی حاجی نو ما ورته مې چې ټایمینګ دې خرابې کې نو مې خدای دې پوه ته خدای دې پدې ها بس ورته نه وایم بیا میں ورتا میں مارتے میں گور انور دے ہاں میں ماں میں دورا منڈی والی دے او دا جی کم دا سندک ما آئے تھے کہنا پسر ہاں ہاں ماں وی کنا بی بی جی چی پدی خوشحال ہے کہ دا یہ کا کنا دا پدی پسری خاص پسر دی بولے با پسر دا با پسری ل خیر آو دا سار چی تے دا خوب پاسی او ویخی گی نوم ما کا خیر پدی دغه کی دا ویلے پدی ٹوپے کی ہائے قربان حسن دومره غرور مکا حسن د جمی مازی گرد تیر وشنا دایا وشپا می دا پکور کی یا بد بدری کلا پور کی تیر وما چپ سودی کی مسافر مسافر شم شزوانی برباد وی باران رو رو پی وری گا او با مسافر جانان می نشت دالا ننا دورد جن کے دورد جن کے شن کی خالی پتندی باندی تور تور زل پوئے غوڑ لپ زلگی باندی دورد جن کے تور کو پخ پلے دانی چاته وې اسی دی وې دا ما اسی بس کله زخ اسی جان مې نن خو دې ټپې د سې وکړ لکه د مسافرو مسافرو کنه اصل کې زتل مال تک زکه چې ما سره مسافر هم دی کنه سوک دا ما د کما د غلامان راغلی دي سوک د تنګین راغلی دي کنه کما غلاما او کنه لو بل دا غلاما یو ډونټ نو غلاما ها وير هیز غلاما او خو بدل پسې ډیره خپي څوک را پری خو دې خو به نه ټیم وای پری خو دې مې چرته ماته وی ماته وی چې چان میا پلیز یو ډونټ ګو یو سټے هیر ود می کنه نو مارته مې نو اکچولی مای بی بی جی وازو الون الون واټ الون یا وازې دا یا وازې کنه نو دا څه خوشاله ماته وی چې چان میا ستا انګریزی ډیر زوړ بس بیا با غوی لمستا پشان ورتلنو تو خو خاندا ما پوری تو خو ما پوری خاندا خلق زما دور سی پتونه گی دورا پس ها پت کلی گی پتا خوشحالی گا مستا پسی پتونو بانی چه چان میا پکی نی نو رک دیشی آغا زگونا یس اف کورس دیفینیٹلی یس دیفینیٹلی زو خوچی کلی تا لاده شم تا تا خو پتا را تولی را گوندی بغیر مارتے میں انگریزی بوایا بس چند میں لڑکا دادا کو پمانے سے خالت اس شاید دلی را وستے دے لڑکا پمانستان دیر رسا دی دیر آ رواز خود دو بندہ دا رکھے دو بندہ راغی پوری نہ لکھے ماں عورتے میں زخدہ دا رکھے بس شکرہ چی دا سا پخی نندائی نا خودتا پوسو کا چی سا پخی آگا چرک چی دیر آگا وڑے غوڑن دے پوخ کو وی یا ورشا پاسا وی آگا چر دے ٹول پوخ کو و یا خدای پاک له خوبه دې پریخي وکنه نیمه دا چرګ نه دی ما سوتان لا مجبین د دې کرسټ تاسو وګوره ریلی
او دا چې دینو لکه د دې په دې طریقې باندې دا جوړ شي او به چې دینو لکه دا چې کله فرای کیږي کنه نو لکه ډیر دوځل نه درې ځله دا فرای کیږي دا سي چې هغه کې فرایری درې یو فرای چې دینو هغه له ګونې هلکه هی بیا له ګونې هغه یو کې ول ډیپ کوي بیا سیکنډ بیا ثرد هغه وجه دای چې په پہله کې چې دا شینو دی کې دا نرمواله راولي هغه جوس پکې دنه راغ شي چکن له ګونې پوښ دویمه کې به لګ زیات او درېمه کې بیا هغه کلر دی چین شي او ډیر مزیدار شي ګولډن براون شي ٹیکنیکل دے دے لکا امدا دا گئی بس ٹیکنیکل انشاءاللہ نن نہ پرے دا مخوتی او پیرا راکو او میچ کے لکا اگست دی سوک سوک سما تا خود کوئی ویلی ہو میچ بین چا اگ زمونگا پہ خور یو شیف دے اگوی رات ویل جی دلتا اسلام آباد کے اس زمونگا ماشاءاللہ ریاض ساتھ گورا دا تا سٹور تا پتہ ہی کنی پتہ نو پ 21-22 باندے میڈیا دا اسلام آباد نہ بلکہ دا پاکستان میڈیا دا ٹولو نہ غٹ ٹورنامنٹ دے نو خیبر کئی ماشاءاللہ زندہ باد مت لگی دس جے دا سلیکشن پاری کیم شوی دا امپائر ملا مت سویم دا سویم کھلاڑی ہاں تے بچے یالسم یالسم کھلاڑی ٹھیک دا یالسم جو ہے ماما خیر دس وار لسم کما دا آو آو خیر دس وار لسم کما دس وار لسم کھلاڑی دے ہاں مطلب تے دس نہیں سوال او دا سوال سم کلاڑی دے بس صحیح دا نو دادے چے اسلام آباد کے نہ صرف اسلام آباد کے بلکہ پا پاکستان کے پا میڈیا چینلز چکم سیٹلائٹ ٹی وی چینلز دی یا پا کیبل باندے راضی پاغو کے خیبر ٹی وی چے دے نو مختلف چینلز را غونڈ کل زبردست او دے اغوی چے دے نو پا خپلو کے با میچ دے نو آغا بئی او یو بہترین چے دے نو انٹرٹینمنٹ دے او تاسو خو یو پا ٹی وی باندے با دے میچ نو نا خوند اخلے پلیز یو کین رائٹ مائی نیم مطلب ٹیم کے ہاں ٹیم کے اتا بیا گورا بیا میجے بھی سبا انشاءاللہ خیری تا سب خپل پروگرام کے بیا اناؤنس کے چکم جے ترا تلل دا زمونگا آڈینس پائی کی حساب خپل شیو کنا زبردست بالکل جناب دا خبر ٹولو تو پارا ڈیری زبردست گڈ نیوز بھی دل کو خبر دے او کڑا خان دماغ لو جی ما ما تا ونے نہ واپس دو دو ما تا ونے نہ ونے ورا شاد دماغ جی دمے نہ واپس راز زمونگا ہاں منگڑے ستڑی جو تے کہ منگڑے رمنڈی والے جی بنگا دے دمین واپس رالو بریک نہ واپس رالو زمد دی بلا نہ لگا لرے کے ناس تما او احمد شیر کوکنگ کو میں دل تنی زے کے نما او سے زبردست ریسیپی دا ریلی چے دی چکم دا اس خلق چکن گوریو کدے اگر بیٹنگ گوری تا سودا چکن گوری زم پری دا بیٹنگ پتن چکن چرین دا تیار دوسو بیا سیم لازمی خبر چرین او اغا بز زما او تا سوب چرین دا خوخیگی او یقینا تا سوب بیا وای جی چ دا مزیدار ابرار بھائی ددی یو زبردست کلوز اپ واخلا او چ بالکل دا چ کم اغا بابا جی والا ریسٹورنٹ دے اغا والا چ کم ریسیپی دا اغا دا بالکل جی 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 احمد ہاں داو گورے دا اغا چکن چتا سو ماشومان ٹک تے اغا سے بنی خدا دا چے خون بھی لازمی خبر ادا سی اغا سے بتا محسوس کی ٹک دا میں جی بین دا بتا سو زوے مچ یو زل دے اغا کرنچ آواز اون چ دینو اغا بوم راشی تا سو بے ٹرائم کئی دا یو پک لگ یخ تے دا لگ یخ تے ٹک دا دا پہلے زوے مچ دا زل تے نزدے دی دی کیمرے سر اخوا تا اول ٹرائی کم کنا صحیح چے ابرار بھائی دل تے کتا سو ٹک دا نا دا کم اڈو کی پکے یخ تے دی چ کم اگے کنا ہاں اے توبہ یا اللہ توبہ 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 دم رہو گی ہے تاسو ہاں واو یا اللہ تو دل دکھ گورا او گی زو مخا خبر خبر دما تاس تو ویلو
زګه جمانن منډه والی دی زو گیو ما ها اوس راته مې تاسو تاسو یو چک د پوټینا وه او ماته ګوره مړکیږي نو مړکیږي مرکوم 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 تاسو وای مې جبین د دې کرنج څنګه دی ودن نن پوټی فن څنګه دی پوسټ ته یار د تاسو وای چې د همیش له احمد د کوکینګ صفات کوي خو ولې چې تاسو نه دی ټرای کړي ګوري ټوټلی ډن څنګه شو اکثر عموما موږ بدا وایو چې دا داسې فرای شي نو دا بدن نه نه ګورې چې د سټیم ته ګورې هیټ ته ګورې خوري او خوري دا تاسو خوري او ثانک یو سو مچ او د دې د کرسټ کم ټیسټ دی هغه دومره بهترین دی لکه چې واقعي چې کم تاسو خوړلې به یل ته ډیفینیټلی هم هغه په شان دی ټیسټ دی خو ظاهر ده چې موږ سو پوری 2-3000 روپۍ نه خرج کړی نو موږ تاسو سکون نه راځي دا تاسو ضرور کور کې ٹرائی کړئ ماشومان د پاره او دا چې دین دا تاسو او چې دین او بخره دی کې چپ چې دین او کې چپ سره ما وی ام چیرا جی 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 او ځان له مازه مخره ها صحیح او چې او پیره او چې او پیره دا پوټی دی خېټ ته لړشي کنه لوی سړی شي ها ورسه به برابر او لوی سٹار شي او زما دا خواهش ته چې زمونږه کم ان هاوس چې کم لږه کیږي او اوټ سورسز نام پکې میډیا هاوسز والا کرکټ ټیم والا راځي پاهي کې دام راشي او تاسو هم کدا قتل غواړئ نو بل ته لازمي راشي مننه ثانک یو ویری مچ ثانک یو احمد شه دغه مره زبردست ریسیپی ده پاره او دا ریسیپی زه کوم احمد ته ویلو ریکوست مې ورته کړو چې دا تاسو جوړ کړئ چې ماشومان پکور کې هغه سیزونه غواړي چې کوم هغه د بهر نه ډیلیور کړي کدغه ریسیپی تاسو په 600 بیگز کې پورا کور والا وکړي فرایز وسره جوړ کړئ سالاد وسره کې دی کور کې پارٹیو کې پخپل مېلمانه شي کمپلیټ میل دی زما په دغه باندې فارمولا باندې عمل چلے او زما دی طرف نه تاسو ټول نه اجازه غواړم دا لا پمان ان شاء الله راتلونکي پروګرام کې به ملایو زما سره کار دی غو کوم تاسو دل باندې چې دین لګو ډیر مننه ډیر مننه نه دا را کې به دې کم فاول نه دا که دې پرته نه پاکه دا کې به کم فاول هغه حضور پټي وړ دا نه دی وړي مساله واغ کې نه اوف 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 کوزه کدا بس سره ټوپي کار دي ځان لکه تللی او تا ته ما وی نه کوړ ته چې میلم راشي ګوره احمد شیر بس وې دا دسي وګي تګي دا ما خالي ټیسټ کولو ها ولې دې دې خبره خو کی ها او سي مونږ کرا ها دا چرته خیرات نه ده ها مونږ کرا او سي نه هغه مونږ هایر کړي د دې لپاره چې مونږ له خخه ریسیپیز جوړي مونږ له لنچ تیار کړي مونږ اسی دغه کړي یا څور ته وی هایر کړي دي تا سره نشم بیره تا دومره غز جبا ده تا سره بسو کوی اسی بی بی جی د زړه نه په دې دغه کې څنګه ښکار او ریشا زه خو تیارې به اوس کوم بی بی جی د شپې بم په کور کې تیارې کوم او چې ته ودکېګه غ منډاو غاړې ته ځال ته ودکېګه ځکه چې زه به تیارې کوم 21 22 او T20 لا 21 22 2022 خدای دې په نیکې کا وی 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 ولې دا یې وشتم او دوشتم چې را روان دي هغه درته یادوم ها ها یعنی کې 21-22 اکتوبر خبره کې یس یس اف کورس اف کورس دا یې د پاره په تیاری د کوما او کو بي بي جی یو په راز میدان ته ورکو ځ شو مکانا وی کیمره اوچته کې یو په راز میدان ته ورکو ځ شو دا درې والا دا دومره آسان کار نه دی ښا نه چې دا ته څنګه غنی بی بی جی ته په الله یقین وکا او په ما مکوا نه کو زبردست چکی وا ما زبردست چکی وا ما چې دا خلک بدن ټول اریان دریان کله ولې چې مال چل لازم ما ته پته ده چې منډه به انسان د کم ځای نه وي او کم ځای به دا پنډوس را غورځي او پنډوس به ټپک کم ځای خوري او کم ځای به زما په دې ته څه وي بیډ بیډ نه بیډ ها بلا ها آسان ہے کرا تا کنا کم دور اگر بلا بلا ٹھیک شو ہاں بلا نو پدی بلا بے چیز یو پیر ما او الو ہاں پدی بلا نو یاد ساتا بی بی جی اگر کم سیکٹری دی نو چې دا شرطه لوبي کې اوسه خبرم چې کم سېکټرونه به کم زیاته زي تا او کو آی 8 او کو آی 9 دی او کو اریو دا غده دا او دا غینه به تدیا خو به پندوست لیا غ سر بیا خو بتا اوټ شي ها اوټ بشي اوټ بنه شمه ها د هغه سور دی سبزی منډه نه دل اخو اړو مکوا می دل نه راو کنه بی بی جی وای یا خدای اسی نشان میتا ته یو دم سره کرکټ شوق را پیدا شو ولې یو دم سره مطلب انت ډېر وړوکوالی نه کرکټ شوقی نه ولې تا ته نشته پاته ها نه ولې تا په پندوس را غورځاو نه
زکه خود درته وایم کنه چې خاري واړه واړه نو څه چلو شو یادونه دي ها او هغه خبرې ایرې نه کې او د کلی خبرې ما ته تسل سلسله ویلې به بيجو کړې د کلی خبر یو خبره غوړې ایرنه نه کې چې کلم تزي او د خیره زما په وینا باندې کنه او زه درته هغه دغه کیسه به انګريزي کې ریکوست ټو کم کنه ګوينګ ټو ویلج کنه جی نو الته کې به بیا غوړې د خار دته نه کې دا درته وایم او بیا په ګوره بیا په تشي خبري او زما به دا غوونه چې کوم دی خځه ډکې او د خاري دغه نه کې لاله شو مکه شه نه مکم تا ته به ګورم چې چان میا اوس خبري کوم چې تر اته اجازه تراګي بالکل ما ته اشاره کوونه زبر درته سره لکوم ریجی دا درې منه سر به درته ډکوم اوس جی اجازه واخلو د اجازه د غستو ټیم دی جی تاسو نه اجازه نه چرته جو اجازت دی اغي کتون کو نه واخلو کتون کو نه مخه خه ته خدای مغه په خپل کور کې ناشو بځه په مخه مغه خدای په امان او کخیری بیا به دغه کو ملاقات بالکل جی بیا به تاسو سره ملاقات کیږي ان شاء الله سبا چې دې ته زیارت ورځ ده سبانی ورځ باندې به زه دوباره چې دې تاسو سره خیبر سحر کې بیا ملاقات کوم ان شاء الله څنګه چوڑان دې ما تاسو ته ویلو چې مونږ باندې کې به ملمم وی پاره کې بس کوکینګ هم وی او ډېر مزیدار مزیدار خبرې به وی تاسو کالز هم پکې اخلو سبا به ان شاء الله خیبر سحر دې اسلام آباد نه تاسو قتل هیر نه کی عثمان او چاند می اجازه ترا کیږي الله پامان الله پامان چکا